اوس بل خبر درکو قبایلی زلو میډیکل کالجونو کې د داخلي کوټا او ایچ ای سی چوکو کومولو په معاملہ قبایلی زلو طالب علمانو د پیښور پریس کلب مخه ته احتجاجي مظاهره کړه ده. تفصیل معلومو د خپل همکار عدنان خان نه. جی عدنان، تفصیلات راکې په دیړه. جی بالکل نور، د قبایلی زلو سره تعلق لرونکي چې کوم طالب علمان دي هغوی د پیښور پریس کلب مخه ته احتجاجي مظاهره کړې ده. د ټي ایم سي خلاف چې دي ناروازي هم کړې ده او دغه مطالبه کوي چې په میډیکل کالجونو کې کوم د دوی کوټا وا هغه درې سوه او څلور دېرش سیټونه چې وو هغه کمپلی شوي دي او یو سل او اووه شپېته سیټونه چې دي اوس هغه قبایلي ضلعو ته ورکړل کېږي. دغه کوټه چې ده د کمېدو په ځای زیاتول په کارو. حکومت چې دی د دوی سره وعده کړی وه چې دغه کوټه به دوه چنده کېږي، ډبلولي به شي، ولې هغه کمه کړې شوه. دې نه علاوه دوی دا مطالبه کوي چې کومې سکالرشپې کومې وظیفې به طالب علمانو ته ملاوي دي د قبایلي ضلعو هغه یو سل شل چې دي سکالرشپې وظیفې وي هغه چې دي څوارلس کړې شوې دي. نو په دغه خلاف چې د طالب علمانو احتجاج کړی دی او دوی چې د پی ایم سی له مطالبه کړی چې دا کوټه چې د فوري توګه بحال کړی شي او که دوی دا کوټه نه بحالوي نو دوی به د پی ایم سی د دفتر مخې ته پرلت وي او درنه به ورکړي. صحیح ډېره مننه عدنان خان تفصیلاتو لپاره.